دا یو نازک حالت دی، ځکه یو پلار خپل زوی ویني چې ورو ورو ژوند د لاسه ورکوي. یحیا اسکیف چې یو لس کلن دی په هوایی برید کې ټپي شوی دی. کله چې برید وشو ما د توغندي غږ واورید، خو د الوتکې غږ مې تر غوږو نه شو. احساس مې وکړ چې یو شي پورته کړم او پر ځمکه یې راګزار کړم. خلک اوس هم عادي ژوند ته لیواله دي. احمد فعان چې په دې ویډیو کې ښي اړخ کې ښکاري، خپل ژوند په خطر کې اچوي او له ملګرو سره ښوونځي ته ځي. زده کوونکو ته په ځمکتل کې زده کړه ورکول کېږي چې له بریدونو خوندي اوسي، خو د حلب په ختیځ کې هیڅ ځای خوندي نه دی. احمد په دې پوهیږي او له وړاندې یو نږدې ملګری د لاسه ورکړی دی. موږ ښوونځي ته یو ځای تللو او ملګري مې راته غږ کولو. یو بل ته به مو چای یا قهوه رانیوله، او کله چې به په ټولګي کې وو ما به خپل پنسل ورکړ او هغه به کتابچه راکړه. ډېرې خوندورې ورځې وې. خوشحیی بمونه، د سموڅو ویجاړوونکي بمونه، بیلری او فاسفورس بمونه، دا ټول چاودیدونکي توکي د سوریایي ځواکونو او روسي ملګرو لخوا یې په حلب کې وکارول شول. په څه د پاسه یوه اونۍ کې 106 کوچنیان ووژل شول. کرملن وایي یاغیان قصدن ګڼمیشتې سیمې کاروي او دا تورونه ردوي چې ګواکې جنګي جرمونه یې ترسره کړي دي. لکه څرنګه چې مې وویل، موږ ډېر پام کوو چې ملکی کسان په نښه نه شي، خو کله ناکله دا کار وشي. که همداسې وي نو بخښنه غواړو او باید د هرې پیښې او تور بشپړه پلټنه وشي. د دغو کوچنیانو د خوندیتوب لپاره ډېر تړونونه، ژمنې او قانونونه جوړ شوي دي، خو واکمنې په اړه بې پروا دي او د پلي کولو لپاره یې څه نه کوي. همدا د حلب د ماشومانو لویه ستونزه ده.